اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه ډاکټر آصف د یو نوې ویډیو سره او چونکې غټ اختر روان دی نو زمونږ تقریبا په هر کور کې په غټ اختر کې غوښه ډېره زیاته شي. ایون شکر الحمدلله که هغه جزاني نو هغوی که را نور خلک غوښه ولیږي او که څوک خپله قرباني کوي نو هغوی که را هم ډېروي. نو ما وی چې یاره نن یو داسې ټاپک زه په هغې باندې خبره وکړم چې یاره دا غوښه څه څیز دی، د دې فایدې څه دي، د دې نقصانات څه دي او زمونږ د خلکو کانسیپټ هم د دې باره کې کلیر نه. اکثر زمونږ خلک وایي په ډاکټرانو وایي چې غوښه ښه شی نه دی، نو داسې خبره بالکل نه ده. د غوښې خپل یو ډېر اهمیت دی، ډېر قیمت دی، خو د دې نقصانات هم شته او فایدې هم شته. نو نن به په هغې باندې لږه ډیټیل کې خبره کوم. نو بیف چونکې غټه غوښې باندې خبره ځکه کوم چې زموږ خلک په کلو کې زیات تر اوس خو ډېره ګراني ده. زما په خیال ډېر خلک د غټې قربانۍ نه وموته دی، خو د چیلي اغوستو یا د ګډ اغوستو چانس خو ډېر کم وي. موږ زیات تر خلک چې کوم دی نو غټه غوښه قرباني د غټې غوښې کوو، د غټ څاروي کوو، نو په هغې باندې به خبره کوو. دوه خبرې به کوو، د دې هیلث بینیفټس به ووایو چې د دې فایدې څه دي، او بیا به د دې هیلث پرابلمز ووایو چې صحت لپاره د دې نقصانات څه دي او کوو به څه. هیلث بینیفټس چې کوم د غوښې دي هغه ډېر زیات دي. د دې لومبی غټ هیلث بینیفټ چې کوم دی نو اټس ا ریچ سورس اف پروټین. دا د پروټین چې کوم دی یو غټ سورس دی، او پروټین څه څیز دی؟ پروټین زمونږ یو خو طاقت موږ له راکوي، ډېر زیاته انرژي له راکوي. دویم کوم مسلس چې زمونږ جوړ دي، کومه غوښه چې زمونږ ده نو دا د پروټین نه جوړه ده. نو په بیف کې په غټه غوښه کې د 26 نه 27% پورې پروټین موجود دي، او هغه پروټین یو خو موږ له گروت راکوي، زمونږ په وجود په جوړولو کې مدد کوي، موږ په که ماشومان یې خوري د په لویولو کې مدد کوي. که د هغې نه علاوه زمونږ کوم مسل ماس دی، کومه غوښه ده نو هغه دغه پروټین نه جوړه ده. نو دا ریچ سورس اف پروټین دی، د فش نه هم ریچ سورس دی، او د نری غوښې نه هم ریچ سورس دی، د چکن نه هم غټ سورس دی د پروټین. د دې نه علاوه کیلوریز دا موږ ته انرژي راکوي چې کوم روټینلی موږ خپل کارونه کوو او موږ له کوم طاقت پکار دی، دا طاقت لپاره لازم څیز دی. او په بیف کې 4.5 کیلوریز چې کوم دي دا پر ګرام اف پروټین دې کې موجود دي. که 1 ګرام اف غوښه څوک وخوري نو 4.5 کیلوریز انرژي او طاقت درته ملاویږي. بیا مسل ماس دا جوړوي چې څنګه تاسو ته ما وویل. د دې نه علاوه دا د ویټامین B12 یو ریچ سورس دی. ویټامین B12 تاسو د دې خپلې ویټامین B12 فایدې دي. یو سمپل خبره درته دا کوم چې اوس یو کوم نوې خبرې راوتې دي، ویجیټیرین ویج او نان ویج والا خبرې دي. هندوان چې کوم دی هغه غټه غوښه بالکل نه خوري. نو زه په دوبۍ کې وم، نو ما سره یو ډاکټر و، هغه به د ویټامین B12 انجکشن یې والي خاص کر د دې دپاره چې هغه به غوښه نه خوړه، چې غوښه به یې نه خوړه نو ویټامین B12 ډیفیشنسي په هغه کې کمی راغلی. نو دا د ویټامین B12 یو غټ سورس دی. او ویټامین B12 مین کار چې کوم دی هغه د وینې جوړولو کې زمونږ مدد کوي. کوم وینه چې زمونږ وجود کې چلیږي د دې په فارمیشن کې د ویټامین B12 یو غټ رول دی. او برین هیلث سره، نرو سیسټم سره د دې غټ لینک دی چې زمونږ کوم دماغ دی د هغې نارمل ساتلو دپاره، د هغې هیلدي ساتلو دپاره د ویټامین B12 لازم پکار دی. نو په غوښه کې ویټامین B12 ډېر زیات موجود دي. دریم څیز په دې کې آیرن دی ډېر زیات، او آیرن چې کوم دی د وینې یو حصه ده چې هیم ورته موږ وایو، کوم تاسو هیموګلوبین چې وایي HB. نو هیموګلوبین دا هیم چې کوم دی د دې جوړولو کې د آیرن غټ رول دی. نو د وینې د جوړولو دپاره هم د غټې غوښې یو غټ کردار دی. بیا زینک یو غټ سورس دی. غوښه د زینک یو منرل دی چې د هغې غټ سورس دی دا غوښه. زینک زمونږ امیون سیسټم مینټین کوي، کوم چې زمونږ ډیفینسیو سیسټم دی د باډي چې کوم موږ له د بیمارو نه موږ بچ کوي، هغې کې ډېر غټ مدد راکوي. د هغې نه علاوه ګروت کې زمونږ په نارمل ګروت کې د زینک غټ لاس دی. او په سپرمیټوجینیسس کې د سړو جراثیم چې کوم جوړېږي د هغې په جوړولو کې هم د دې زینک یو غټ لاس دی. نو د زینک غټ سورس چې کوم دی هغه غوښه ده. بیا که تاسو وګورئ نو دې کې 5 to 10% فیټس دي. دا فیټس بیسیکلی د دې یو غټ نقصان دی او د دې د وجې ډېرې بیمارۍ جوړېږي. خو فیټس د انرژي یو غټ سورس دی. او تاسو ته دا خبره وکړم چې هغې کې په پروټین کې
که 1 ګرام پروټین کې 4.5 کیلوریز دي نو په فیټس کې 9 کیلوریز دي په 1 ګرام کې. که 1 ګرام فیټس وخوري نو هغه ته 9 کیلوریز ملاویږي، 9 طاقت ورته ملاویږي. نو د طاقت خو یو غټ سورس دی خو اپله د بیمارو یو جړه هم ده. نو د دې د وجې زیاتره کم نقصانات چې دي نو هغه د فیټس په وجې دي. بیا ویټامین B3 یو ویټامین دی چې هغه په دې کې په غوښه کې ډېر موجود دی او ویټامین B3 چې کوم دی موږ د زړه د بیمارو نه د بچ کولو یو سبب دی. نو یو طرف ته خو که موږ په دې کې د فیټس لیول وګورو نو د زړه بیماری راولي، خو B3 بل طرف ته موږ د زړه د بیمارو نه بچ کوي. بیا B6 په دې کې ډېر زیات دی، ویټامین B6 چې هغه هم د وینې په جوړولو کې ډېر غټ کردار ادا کوي. او اخر کې دې کې انټي اکسیډنټ دي، هغه څیزونه دي پکې چې کله موږ هم داسې څیزو خورو چې هغه زموږ د وجود دپاره نقصان دی نو د دې خلاف څه څیزونه په دې غوښه کې موجود دي چې د هغې هغه نقصان ختموي. په هغې کې دې کې کرېټین دي، تارین دي او ګلوټاتایون دي، یو درې داسې څیزونه دي چې هغه دغه انټي اکسیډنټ دي او دغه نقصان دی څیزونه هغه ختموي. نو که جنرالي تاسو د دې هیلث بینیفټس ته وګورئ نو دا د انرژي د طاقت یو غټ سورس دی. دا زموږ د وجود د جوړولو دپاره او د ګروت دپاره لازمي دی او د وینې دپاره د وینې جوړولو دپاره د غوښې یو غټ رول دی په دې کې. د دې نه علاوه زنک B3 B6 چې کوم دي دا پکې هم موجود دي. نو دا منرلز هم دي، پروټینز هم دي، فیټس پکې هم دي. نو دا د دې کمپلیټ یو هیلث بینیفټ پروفایل شو. که بل طرف ته تاسو د دې نقصاناتو ته وګورئ چونکې زمونږ خلک غوښې ته ونښلي او یو څو ورځې ډېره مسلسل خوري یا بیا په فریجونو کې ځان لیخي نو هغې ته بیا نښتي نو لږ په دې باندې هم سوچ وکړئ چېرې د دې نقصانات څه دي. د دې نه غټ ټولو نه غټ نقصان چې کوم دی هغه کولون کینسر دی. د غټو کولمو کینسر چې کوم دی دا د بیف د وجې راځي، د غوښې د وجې راځي. او څوک چې بیف ډېر زیات خوري په هغې کې 20 to 30% ریسک سیوا کېږي، 20 نه 30% د چانس ډېر دی چې د تبا د لویو کولمو کینسر کېږي. ډایبیټیز دی، شوګر دی، 15% ریسک سیوا کېږي د غوښې ډېرې خوراک سره د شوګر د راتلو. د دې نه علاوه دا کولسټرول لیول ستاسو سیوا کوي. نو ایسکیمیک هارت ډیزیز شو یا CVA شوه، که ستاسو د زړه بیماریانې شوې یا که فالج اټیک شو هغې سیوا کېدو چانسز هم د غوښې سره راځي. او اوبیسټي یو غټه خبره ده. دا چونکې د انرژي یو ډېر غټ سورس دی. تاسو ته ما وویلي کې فیټس دي، پروټین دي. څومره چې زموږ د انرژي سورس موږ ډېر خورو په دې باندې ما په اوبیسټي پوره یو ډیټیل په غټوالي ویډیو کړی ده. نو هغه عمره موږ کې د غټېدو هغه عنصر سیوا کېږي. نو څومره چې غوښه ډېره خوري اوبیسټي راځي او اوبیسټي چې کوم د بیا د سلو بیمارو یو جړه ده هغې سره ځان له دنیا بیماری کېږي. او اخري کې ټیپ وام یو دغه د ټیپ وام یو چې کوم دی یو کیړلی دی چې هغه خاص کر د غوښې خوراک سره ریلیټډ دی او سپیشلی هغه غوښې سره چې کومه پوره پخني. اکثر موږ داسې غوښه وخورو چې هغه پوره چباویږي نه او پستني، نو هغې سره ټیپ وام کېږي. او د ټیپ وام باره کې یو عجیبه خبره دا ده چې د دې لینګت چې کوم دی د 13 فیټ نه تر 33 فیټ پورې لویدی شي. نو دا بیا ستاسو د وجود ټول خوراک کوي. دا غټې بیماریانې دې سره لینک دي، د لویو کولمو کینسر، د زړه بیماریانې، د فالج، د دې نه علاوه اوبیسټي، دا دې سره غوښې سره لینک دي. دغه تاسو ته ما فایدې وویې چې دغه ورسره فایدې لینک دي. اوس مین خبره دا ده چې یاره موږ به د دې نقصاناتو نه ځان څنګه بچ کوو او موږ به د فایدو طرف ته ځو څنګه. نو ما دې ځای یو سنټنس لیکلی دی، یو پروورب دی، د انګلیش ډېر زوړ پروورب دی چې excess of everything is bad. د سیواتوب چې کوم دی زیاتې د هر څیز بد دی. نو مین خبره په موډریشن کې ده چې یاره تاسو دا غوښه وخورئ خو په موډریشن کې وخورئ، داسې نه چې تاسو ډېره زیاته خورئ. کم خلک چې په موډریشن کې د میټ استعمال کوي، د غوښې استعمال کوي، موډریشن مطلب دا دی چې هغه داسې نه چې غوښې ته نښتې صرف او یا داسې نه چې صرف سبزو ته نښتې غوښه بالکل نه خوري. نو دا دواړه څیزونه طبیعي ده. په اسلام کې ګوره میانه روي په هر څه کې راغلی ده. نو په دې ځای کې هم د میانه روۍ نه کار اخیستل پکار دي او د غوښې خوراک په موډریشن کې په لیمټ کې پکار دی. کله چې دا تاسو په لیمټ کې خورئ نو دا دومره فایدې به تاسو ته ملاویږي، او کله که دا تاسو په ایکسس کې خورئ، ډېره زیاته خورئ، نو دا دومره نقصانات به تاسو ته ملاویږي. نو کوشش وکړئ چې خپل ځان باندې خپله ډیسایډ کړئ، او سپیشلی که چېرې تاسو د زړه بیماریان یئ یا ستاسو بلډ پریشر یا ستاسو شوګر آلریډي تاسو ته یا فالج شوي نو بیا خو پکې ډېر کمی پکار دی. او که نه تاسو ته دا بیماریانې نه تاسو هیلدي یئ نو بیا پکې هم کمی پکار دی. په موډریشن خوراک سره خوراک پکار دی، ډېر زیات خوراکي نه دی پکار. چونکې زمونږ غریبي ده، غوښه ملاوېدل هسې ګرانې ده. اختر یو موقع چې مونږ ته دومره ډېره کوانټټي کې غوښه ملاو شي نو هغه د مونږ بس هغې ته ټینګېږو نه خورو
خو د خپل صحت خیال وساتئ، دا په سټیپس کې وخورئ، په یو ځل ورته مه کښېنئ، نو هغه نقصاناتو نه به تاسو انشاءالله بچ شئ. دا ویډیو مخکې ملګرو سره شیر کړئ ځکه چې لوی اختر را روان دی، نو چې ټول خلک د دې د نقصاناتو او د فایدو نه خبر شي، او امید لرم چې ستاسو به خوښه شوي. امید الله په امان.